تازه خبر پاکستان د ایران پولیس ته تازه د میزواکونه واستول. ایران ته د پاکستان اختار او د جنگ اعلان. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي پاکستانی چارواکو تازه څه ویلي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان حکومت بلوچستان کې له ایران سره پولې ته نږدې د مان سیمه کې خپل ځواکونه ځای پر ځای کړي دي. پاکستان دا اقدام وروسته تر هغې کوي چې نن سهار یې د ایران پر 50 مختلفو سیمو بریدونه کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان ولسمشر وایي د خپلې خاورې د ساتلو لپاره به ټول اړین ګامونه پورته کړو. د ایران پر سیستان بلوچستان د پاکستان له بریدونو وروسته د دغه هیواد ولسمشر وایي د خپلې خاورې د ساتلو لپاره به ټول اړین ګامونه پورته کړي. عارف اولوی نن خپل ایکس کې زیاتوي چې دغه هیواد به د خپل ملي امنیت او ځمکنۍ بشپړتیا په اړه له هیچا سره جوړجاړی ونه کړي. ښاغلي اولوی دا خبرې تر هغه وروسته وکړې چې پاکستان نن سهار د ایران په سیستان بلوچستان کې د ترهاګرو پر پټنځایونو بریدونه وکړل. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره وویل چې په دې بریدونو کې یې بلوز بلتونپال په نښه کړي دي، خو ایراني چارواکو په دغه برید کې د څلورو ماشومانو، دریو ښځو او دوو نارینهو د وژل کېدو خبر ورکړی دی. پاکستان دغه بریدونه د دغه هیواد د بلوچستان صوبې پر پنجګور ولسوالۍ د ایران د وړمې ورځې برید په ځواب کې کړي دي. ایران وایي پنجګور کې یې د جیش العدل ډلې دوه مرکزونه په نښه کړي دي. جیش العدل دې وروستیو میاشتو کې د ایران پر امنیتي ځواکونو د څو بریدونو مسؤلیت منلی وه، خو د پاکستان رسنۍ وایي دې برید کې دوه ماشومان وژل شوي دي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر پرون وویل د پاکستان ځمکنۍ بشپړتیا ته درناوی لري، خو هلته یې ایراني بلتونپال په نښه کړي دي. د پاکستان ولسمشر هم د ورته خبرې تکرارولو سره وایي پاکستان د ټولو دولتونو حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا ته بشپړ درناوی لري او له نورو هیوادونو هم غواړي چې له نړیوالو قوانینو سرغړونه ونه کړي. نوموړی زیاتوي تروریزم یوه ګډه ننګونه ده او د له منځه وړلو لپاره یې نړیوالو هڅو ته اړتیا ده. د پاکستان ولسمشر ټینګار کوي چې پاکستان او ایران باید د خبرو اترو او دوه اړخیزو مشورو له لارې رامنځته شوې ستونزې هوارې کړي.